مشه ستړی مشه پګړې والا کلیوا. که یو مسلمان مومن د الله د سپیشلی کتاب تلاوت او حفظ او ناظره او تجوید او تفسیر خو پرېږده چې د یو صورت سره مینه محبت کوي د زړه له کومي الله رب العالمین ورسره مینه محبت کوي. د بخاري حدیث دی رسول الله مبارک یو کس د صحابه کرامو امیر او مشر وټاکه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دغه صحابي به خلکو ته د ملګرو له چې جمع ورکوله په هره جمع کې به سوره اخلاص قل هو الله احد شریف لسته. خلک رسول الله مبارک ته شکایت کوي ورته وایي ای د الله پیغمبره زمونږ دغه عالم زمونږ دا ملاسب په جمع کې هر وخت مونږ ته سوره اخلاص قل هو الله احد وایي. نبی علیہ السلام مبارک د خلکو ته وایي تاسې د ملګري نه پوښتنه وکئ لأي شیء یصنع ذلک د کومې وجې نه دا سوره اخلاص وایي ولې وایي. خلک راغله او د ملاسب نه پوښتنه کوي ای زمونږ امام تاسې جمع کې ولې مونږ ته سوره اخلاص په هر مانځه کې هر رکعت کې وایي. دغه ملګری ورته څه وایي لأنها صفة الرحمن په دې کې مهربان باچا صفت بیان دی وانا احب ان اقرأ بها زه دا خوښه ګڼم چې دا ولولم د الله صفات پکې دي. هغه خلکو رسول الله مبارک ته ویلې نبی علیہ السلام مبارک ولا څه فرمایي دې نقطې ته متوجه شئ ورته فرمایي اخبروه ان الله يحبه دې ملګري ته خبر ورکړئ چې الله پاک ورسره مینه محبت کوي. دا صرف د قرآن سره مینه وه د صورت سره مینه وه او موږ او تاسو چې په عمل هم کوو نو بیا به څومره الله رب العالمین را سره مینه کوي.